د خپلواک پښتو ادبي جرګې جمهور د سوري لاندې د بریال یوسفزي د چاپ کتاب د مراد شینواري ژوند او د ادبي خدمات د مخکتنې یوه لویه دستوره په ګورنمنت های سیکنډري سکول جمرود نمبر 1 کې د ډاکټر اسیر منګل صاحب په صدارت کې وشوه. د دې غونډې مشر میلمانه ډاکټر حنیف خلیل صاحب وو او په اعزازي میلمنو کې محترم جوهر عدنان کندار افریدی، فیروز اوتر افریدی، ډاکټر کلیم شینواري، ملک احمد شاه کوکی خیل وو. د کوربه په حیث د خپلواک پښتو ادبي جرګې پروفیسر ڈاکٹر منظور مستر ابردیو ددی مشران ترسنگ د کتاب خالق بریال یوسفزی هم ناستو ګل شهور د کرام عظیم الشان د مبارکو آیاتونو نه وکړو. د سټیج پرایز پروفیسر ڈاکٹر اسلم داسیر صاحب تر سره کړل. دغه دستوره په دوو نشستونو مشتمله وه چې په اولنی نشست کې مشرانو د کتاب مقدمه وکړه او زلمی لیکوال بریال یوسفزی ته د خپلواک پښتو ادبي جرګې جمرود لخوا پګړۍ ورپسر کړه او په ایوارډ ورکړی شو. په دې موقعه د دریاب ادبي غورځنګ له هم په ایوارډ ولمانځلی شو. په اولنی نشست کې انجینیر شهزاد ګل شهزاد، وحیدی افریدی، ډاکټر منظور مستر افریدی، کندهار افریدی، مشر جوهر عدنان، ډاکټر کلیم شینواري، ډاکټر حنیف خلیل او د محفل صدر ډاکټر اصیل منګل صاحب په کتاب ګټورې خبرې وکړې. محترم ګل ماش خلیل، امیر حیدر شبگیر او شرافت خان زمیر منظوم قلمونه واورول. د کتاب خالق بریال یوسفزی د راغلو میلمنو او د پښتو ادبی جرګې ټولې کابینې شکریا ادا کړه. په دې کتاب کې بریال یوسفزی چې سواد سره تعلق ساتي، د مراد شنواری د ژوند مختلف اړخونه مخې ته راوړي دي. هغه نه صرف د شاعر په توګه معرفي کړی دی، بلکې مضمون نگار، د نقاد، د ډرامه نگار، د سیډنکار، د طنز نگار، ورسره د یو نقاد په توګه باندې هم مخې ته راوړی دی. مراد شنواری د پښتو د شلمې صدۍ د لوی لیکوال امیر حمزه خان شینواري زوی دی. مراد شینواري شخصیت داسې دی که موږ وګورو نو که نظم حوالے سره، که غزل حوالے سره، که تذکرې حوالے سره، مراد شینواري د ادب چې څومره اړخونه دي هغې کې کار کړی. خو په مراد شینواري باندې داسې مستند تحقیق یا د دې نه مخکې داسې کتاب چا نه و لیکلی، ځکه ما کوشش وکړو، ما ضرورت محسوس کو د پښتو ادب د زده کوونکو د پاره چې دغه خلاصې کومه ده حد پورې پوره کړم. د کیمرامین زیرک افریدی سره سیما افریدی، افغان ټی وی، خیبر، جمرود.